طالبانو ورونو علامه شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله یو کتاب جوړ کړی اقتضاء الصراط المستقیم بمخالفت اصحاب الجحیم. ډېر ښه کتاب د طالبانو دا مې یو ارمان ده. تاسې به منئ که به نه منئ، تاسې خپل کار ده چې الله پاک دا کتاب مدرسو مکتب ته طالبانو د نصاب په شکل باندې راوړي. دا مې یو ارمان ده چې الله یې وکړي. تاسې به نو دې کتاب کې څه دي طالبانو ورونو؟ دې کتاب کې فایده دا ده چې مسلمان د اسلام په فکر روزي. دې کې یوه قاعده ده طالبانو، تاسې ما سره په دې قاعده ځان پوه کړئ. مشابهت فی الظاهر تورة الموده فی الباطن، دا یوه قاعده دی ذکر کوي چې په ټوله دنیا کې به په کتابونو کې ونه ګوري، د په کتاب کې ده. مشابهت فی الظاهر تورة الموده، چا سره چې د چا ظاهري څوک وي دا باطني څوک راولي، مینه راولي. ته اوس ورته ګوره الف جانه، ته یې فرق که. مثلا ته امریکې ته لاړې، چې امریکې ته لاړې طالبانو ورونو، په امریکا کې ټول افغانان تی دي هغه څوک پتلونیان نیکتایان دي. خو یو پښتون افغانی دي ولیده نو هغه هم تور پاس سره ګرځي او ته هم د چا سره ګرځې. اوس طالبانو ورونو د تا او د هغه په مابین کې اوس دا مشابهت په ظاهر، زه یو مثال وایم طالبانو. یو غټ مجلس ته د مدرسه نوي سبقونه شروع شول او د غټ د موږ دا جومات جوړ د لالاندې منزل کې ټول طالبان ناست دي او دا ټول طالبان د موږ د سم طالبان دي، پکتیا، د خوست، د جلال آباد، د لغمان، د بغلان، د دې ولایتونو چې دا امامه ډېره پکې واجبه نه ده. د دې وطنو طالبان پکې دي او ټول خولۍ سره ناست. نو دلته یا یو هلمندی، دوه هلمندیان ناست دي او یو بل هلمندی راننوته چې داسې راننوته چې ویې کتل چې دا څوک ناست دي. داسې ګوري را ګوري به چې وګوري نو دی کمې د ډله کې کوم انسانانو ته ورځي چې پوښتنه ترې وکړي چې د مدرسه کې سبق څنګه د ترکیب کم یې د کم یې ورته ورځي، لنګوټۍ والا ته ورځي او دا خولۍ والا که بل رانه، دا ټول پګړۍ والا ناست دي. ای فرق که کندهار دا ټول پګړۍ والا ناست دي، صحیح ده، یو دوه درې خولۍ والا ناست دي. نو چې دا خولۍ والا راننوته چې داسې وکتل چې دا پګړۍ والا سره خولۍ والا ته دی ورځي لغس، دی هم خولۍ لري، دا تجربه کوي ژوند کې ترې چا ته ورځي دی. المشابهة فی الظاهر تورة الموده، بې په مدرسه کې هم د چا ملګرتیا سي، پګړۍ د پګړۍ والا، نیکتایي د نیکتایي والا سره، پیکي د پیکي والا، ګرخریلي د ګرخریلي والا. دا طالبانو د مناسبت و ملګرتیا په همدې بنا ده. په دې قاعده باندې طالبانو امام شیخ الاسلام ابن تیمیه بحث کوي. المشابهة فی الظاهر تورة بدی طالبانو بحث کوي. طالبانو ابو علي بن سینا یو ورځ هغه ولیده، دغه قاعده باندې ابو علي بن سینا عمل کو. یو ورځ وی راووتلم چې ګورم یو کارغی ده او یو کفتره د دواړه سره ګرځي را ګرځي ملګرتیا یې. خدایه داسې چل سو. وی چې ورغلم چې نږدې ورغلم چې واللو زه دواړه بوډان کفتره هم ګوډه وه. مشابهت فی ظاهر تورة الموده فی الباطن تلو. نو په دې باندې یو علمي بحث کړی ده. یا خبره دې ته راغلې طالبانو ورونو اسلام کې ولې د کافر سره مشابهت ناروا ګرځېده؟ علمي راځي طالبانو، داسې علمي راسئ ولې د کافر سره مشابهت اسلام کې ناروا ګرځېدلی؟ ځکه کله چې د تا د کافر غوندې لباس وکړو دا خپله مودت و دوستي را پیدا کوي. کله چې تا د کافر لوبه وکړله خپله د تا او د کافر په مابین کې مودت و دوستي راکړي. هغه مولا طالبانو چې اسلامي امت راوي کوي خلکو ته دې پې لګولي وي. من قال له شیخ الاسلام فهو کافر. څنګه افغانستان کې د ابن تیمیه نوم طالبانو برته خیر د طالبانو الله مو علما کوي. ما خبر مه منئ دته یو ورځ به راز د هغه انسان په دنیا کې ستا وایي چې اسلامي امت راوي کوي داسې مولا. ځکه طالبانو د خلکو له خوا نه د غیر لا یشعور د کافرانو له دسیسو له طرف نه دا سړی بدنامه شوی چې کتاب یې څوک ونه ګوري. دومره ښه خبرې وکړه طالبانو. همداسې بل راواخله. اوس کوم شیان دي چې له کافر سره مشابهت پکې څوک ده؟ ممنوع ده چې تاسې ماته یو څو شیان وښیي. د پتلون د لباس څه که نه نیکتایي ده. ولې طالبانو دا بیا کافر سره څوک پیدا کړي؟ مشابهت دا ظاهري مشابهت، باطني ود. کافر سره به طالبانو ولا او برا وي که برا به یې د کافر سره بیا دوستي به د کافرو د مسلمان نه وي. خو چې ته د هغه لباس وکړې څوک وي اگر مودت و دوستی پیدا کیږي. کرا څوک پکې دوستی پیدا کیږي طالبان. طاووس د چا سره ملګرتیا کوي؟ د طاووس سره.
فی المرغ د چا سره غوا د چا سره څریږي د غوا سره ځکه مودت مشابهت فی ظاهر د طالبانو ډېره ښه قاعده ده. اوس راځئ دې ته دی د شیخ الاسلام ابن تیمیه رایه داسې د طالبانو وی چې د چا عربي زده یي بیخي به په عجمي ژبه خبرې نه کوي. دی دې کتاب کې خبرې کوي، اقوال نقل کوي، د عمر رضی الله عنه نه احادیث نقل کوي. دی وایي ځکه وایي عربي ژبه کې څو خاصې پکې پرتې دي. یوه خاصه طالبانو په عربي ژبه کې دا ده داسې شهامت په عربي ژبه کې دا ژبې ته دي طالبانو ټولې ژبې دا ځان ته آثار لري، هره دغه خصوصیتونه لري، آثار لري. نو دی وایي شیخ الاسلام ابن تیمیه وایي عربي ژبه کې شهامت پروت ده، جوهریت پروت ده، خاصه د علم پکې پرته ده. طالبانو سړی داسې مستغني و قهرمان و داسې خاصې پکې پرته. نو کله چې ته عربي ځان سره زده کړې هغه خواص درکې راځي. بیا دی د بعضې نورو ژبو خواص ذکر کوي چې هغه درکې راشي بیا تا کې منافقتوب و داسې داسې راپیدا کېږي. د رښتیا د طالبانو من العرب العربا چلنج چاته ورکړ په یو وړکي صورت باندې هغه لویو بلیغانو د خطیبانو د عربو ته من العرب العربا چې هغه له عربو نه ول. کم عرب؟ العربا چې هغه څوک ول؟ خالص عرب. خالص عرب داسې ول طالبانو ورونو. یو سړی وایي وی زه د یو چا کور ته ورغلم، ملګری مې و عرب وي. وی چې کور ته یې ورغلم نو وړه بچی یې راووت. وی ما ورته ویلې پلار دې چېرته ده؟ وی راته ویلې پا الی الپیپا. مې څه کوي؟ وی پی الپی. مې څه وخت راځي؟ وی زه پا الپی پا. نمره بلیغان پکې ول طالبانو ورونو. پا الی الپیپا تللی ده غره ته، یپی الپی لرګي را جمع کوي. وی زا فال فی کله چې لرګي را جمع کي پا بیا ردي بیرته داسې عرب العربا ول پکې طالبانو ورونو. ما کړه د امام سیوطي یو کتاب ده، په هغه کتاب کې د انسان دپاره چې انسان په بدن کې څومره ډېر هغه دي اعضاء یو عضوي دي د هغو ټولو دپاره یې نومونه ذکر کړي. عربي داسې خطرناکه ژبه دا اوس طالبانو یې موږ ورته تاسې ته نه په مخ کې داسې ډېر شیان شته چې موږ یې په پښتو کې نوم نه لرو. که نه تنا د سترګې ته راتلې د سر 150 هډوکي دي په سر کې، د یو هډوکي نوم هم د موږ نه ده زده چې پښتو کې څه ورته وایي. دا ټول نومونه امام سیوط په سوونو په زرګونو نومونه طالبانو په عربۍ کې ورته ذکر کړي. عربۍ دومره طالبانو پراخه ژبه ده. امام اسموعي نوم خو مو اورېدلی؟ امام اسموعي د لغتو یو لوی امام تیر سوی. امام اسموعي وایي زه او ابو عبیده وایي فضل ابن ربیع ته راغلو. فضل ابن ربیع بادشاه و میده ته راغللو. وایي ما ته ویلي چې په اس په اړه د کتاب نه ده جوړ کړی، د اس په اړه. وایي ما ورته ویلي جوړ کړی مې دی. وایي څومره مې یو جلد. وایي ابو عبیده ته یې ویلي چې تا کتاب جوړ کړی؟ وایي ووایي په څو جلده؟ وایي 50 جلده کتاب مې تنا د اس په اړه ذکر کړی جوړ کړی. 50 جلده کتاب د اس په اړه او هره خبر چې د اس پکې ده د هغې دپاره مې شعر درلودم. وایي د فضل ابن ربیع راته ویل نو چې د ما اس ولاړ ده. وایي ده ته یې ویلې دی ابو عبید چې جورجیک سره سونډې نه شروع کړه تر سوم پورې د هر یو نوم راته ذکر کړه، دلیل پرې راوله شعر. وایي هغه ورته ویلي چې نو زه خو څه بیتار نه یم، بیتار د حیواناتو ډاکټر ته وایي. ما ته ویلې ته ورجیک سه. هغه وایي امام اسموعي وایي زه ورجیک سومه. ویلې سونډې نه مې شروع کړه ورته ویلې مې